اوبه خدای دې تباه کړه د یوې ګنټې نه مې وینا کړته اوبه دې رانه وړې خدای دې په جاړګۍ باندې وواجه که د ګنټې نه مې وینا کړته ته اوبه نه راځي یه بابا در وړمه که نه وزګاره نه یمه د لوښي ځم ته د لوښو د خدای مېرمن د واغېستلې که دا چرګان دغه ځای نه شی که شی خدای یو کور وران که خدای یو تباه او برباد که یه بابا دا خیرې مه کوه که نه پدې زبرګې ورځې دي یا بچوړی رمستری شو یه بابا بس که که نه نو اوس به درله اوبه م راوړم او دغه به درله م کوم چای درله پخوم ښه یا بچوی الله دې عزتمنده که الله دې جنتی که ته خو زما باندې ډېره خفه کېږې جو داسې کار دی چې دا وقار راپسې راغلی و تیږه یې د لاسه ونیولم ما ته ویې نه چې هماله به ته ویډیو جوړی جو زه خو ویډیو مې وله جوړوله دې زمتله گویا ښځه ته د ویډیوګانو نه کړه خدای دې ښه سامان خور کړه او یې وکړل ته دې خوا داسې کیمرمین سړی او ته چې زما ښځې چې سوه ویډیو داسې جوړه کړه یا سړی غلی کېنه خوله کې د دانه راوخېجه وقار خو زمونږ ډېر ښه ملګری دی وقار خو زمونږ ټول کار خو وقار کوي دا ایډیټینګ څوک کوي دا وقار کوي نو خدای دې تباه او برباد که پیسې څوک راوړي خو دا وقار یې په دې یوټیوب باندې موږ له را پیدا کوي نو که نه نور خو موږ له چا څه نه دي راکړی خو بس زه به درته په چړه اچوم یا ښځه زه خو ستا سره څه ګپ لګوم ته خو زما جانان یې زما زړګی یا بوډاکوره یا بوډاکره خدای دې غاښونه ورک که خوله کې دې غاښ شته نه اوس یې قړپېږې را پړقېږې قړپېدلیا وقار هم لایک کوي فالو کوي او موږ هم لایک کوي فالو کوي جو موږ به تاسو ته د دې نه هم ښې ښې ویډیوګانې درکوو او زموږ دا بوډا پکې هم لایک کوئ که نه بادام ملنګ 420 پکې لایک کوئ او وقار به هم لایک کوئ دا زموږ ډېر ښه ملګری دی زموږ ډېر ښه ساتي دی او موږ یې د هغه ځمکې نه دې ځي ته راورسولو نو د ده ډېر سپورټ کوئ ناجوړه یم شوګر مې زیات شوی دی اجازت ته نه غواړم د الله په امان الله روغ جوړ ساته ای لاب یو مینه والو پاکستان ای لاب یو پاکستان آرمی پایبند آباد